پاکستان تاریخی کلتور او دستور د قدرتی خاص نډک زینو په وجا ټولو کې ښکارا نوم ذاتی د پاکستان زمکی شمالی سانګي کې وورو نډک شینکیالی غرونو سلسله زړه راښکونکو علاقو او په زور بایدو سندونه خپل مثال نه لري. دلته غونډه نړۍ نه خلک په چکر راځي. د پاکستان دارالحکومت اسلام آباد نه 250 کیلومیټره لري د هزارې موټر وی په لور زمونږ صوبې خیبر پختونخوا کې هزاره ډویژن مانسیرې نه 120 کیلومیټره باندې قدرتي اوبو غاړو او د غرونو خار ناران لکونو گرزنده پا چکر رازی ستر اوچت آسمانی اوریزی غرونا او چاپیرچل خور شنکیاری او دزونو راخکلو کنهار سین ترنم او خایس لرون کی آبی غاڑه دا خوبونو او دا جنت مثال ساتلو علاقه منظر پیش کئی جنت نظیر وادی ناران کی جھیل سے فلم الو ملکا پربت لولو سر لیک شاران فارسٹ لالازار بابو سر ٹاپ شوگران او سریپا پشان سہرنگیز تفریحی مقامات موجود دی کمچی پٹول نڑائی کی دخپل خائص مثال نلری دا خائصتہ علاقے انسانانو تا ذہنی جسمانی اور روحانی جون خواندور اثرات ورکی دا نورو علاقو خلق تل تجون تیرول خوخی خود سہولیاتو پا کمی او گرانے پا وجہ دغه خوبونه خوبونه پاتې شي. د ناران خایست پکتو د ناران په تاریخ کې لوم بزل سمارٹ ہوم بیلڈرز اینڈ ڈیولپرز وړاندې کوي ناران گولڈن ہائٹس فلی فرنش لگژری اپارٹمنٹس د وورو نڈک سرسبزو شاداب غرونو پا لمنه کې د ناران ټولنا آئیڈیل لوکیشن پا 500 کنالو باندې خور او پا سلورو بلاکس باندې جوړ د ټولنا جدید رہائشی کمرشل منصوبہ ناران گولڈن ہائٹس فلی فرنشڈ لگژری اپارٹمنٹس او خائستہ کاٹیجز سوچو نا ستر او معیاری بے شکا یو جدید اسے دن کی رہائش دا اللہ اکبر نڈک آوازون والا عالیشان جماعتونا ماشومانو او لوی دا پارا لش گرین پارک ناران گولڈن ہائٹس دا پارا سلویخ فٹا پلن روڈ جدید تعمیراتی ٹکنالوجی او بہترین آرکیٹیکچرل ڈیزائن نہ جوڑ یو دوا او دریو بیڈز والا لگژری اپارٹمنٹس او خا دکانونا محفوظ او قدرتی ہواگانو نا ڈک لوکیشن ناران گولڈن ہائٹس جدید زلزلہ پروف سٹرکچر ستر بیڈ رومز چھ ہرا کھڑکے نا قدرتی حسن نظارے اٹیچ بات امریکن کچن غٹ لاؤنج او خائستہ کھڑکو غاڑے ہائی سپیڈ لفٹ جمنازیم سنوکر کلب کانفرنس ہال کورڈ کار پارکنگ پاور بیک اپ جنریٹر فائر الارم او فل پروف سیکیورٹی سسٹم دا ناران قدرتی خائص نڈک بین الاقوامی ڈیزائن شوے روف ٹاپ ریسٹورینٹ معشومان خندا او مزور پارا جدید فن لینڈ او شوق گونکو رپارا منی گالف کلب پشان سہولیاتو باندے جوڑ آسان او دا سکون جون دپارا ناران گولڈن ہائٹس فل فرنش لگژری اپارٹمنٹس بکنگ صرف 40% ہونا اور نورا ادائیگی ددرو گالو آسان قسم باندھے محفوظ سرمایہ کار یوا غور موقع قیمت کے ہر کال 45% اضافہ پدرو کالو کی 45% گٹا کولو موقع بکنگ یا نورو معلومات پر پارا رابطہ کے ہیڈ آفیس آفیس نمبر درشم سیکنڈ فلور الرحمت پلازا G11 مرکز اسلام آباد سائٹ آفیس ناران گولڈن ہائٹ جھیل روڈ ناران ڈسٹرکٹ مانسہرہ خیبر پختونخوا
051-111-000-225 या भी जमुगा वेबसाइट विजिट करें www.narangoldenheights.com।